بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټ زموږ سره نیکسٹ ټاپک دی زموږ د لیکچر په سیریز کې دیٹ از ریزولوشن اف ویکټرز resolution of vector څه ته ویلی شي the splitting of a vector into its components is called resolution of vector the splitting of a vector کله چې یو vector موږ سپلټ کوو په components کې ګوره دا vector موږ نه سپلټ کوو ښه دا د ځانه سپلټ کېږي لکه فرض که تاسو داسې وګڼئ چې دا زموږ سره یو ګاډی دی او په روډ باندې روان دی د دې ګاډي ویټ په ښکته باندې عمل کوي او ریاکشن یې په بره باندې عمل کوي دا دواړه یو بل کینسل کیږي جو انجن مخې ته زور لګي او دی رواني خو که دا ګاډی چې ته په چړهایي باندې روان شو نو دا ګاډی بیا نشي ختلی ولې د ده دا ویټ سپلټ شي روډ ریاکشن خو هغه شانتې بره دی خو دی تقسیم شي چې کله دی تقسیم شي نو چې دا ځای څومره انګل جوړیږي نو هغومره انګل به دلته جوړ شي ټیک شو نو تیټا ته مخامخ د ډبلیو واي کمپوننټ یو دلته ډبلیو ایکس نو دا ډبلیو ایکس دا بیلنس کی خو دا د بیلنس کولو دپاره هیڅ هم نشته نو دی په دې ټرک باندې سیوا لوډ راولي نو دا ټرک چې په موټر وی په 100 سپیډ کې روانو اوس په چړای باندې په 20 سپیډ کې هم نشي ختی ولې په د باندې ایکسټرا لوډ راغی او ډبلیو واي څه ته وایي ډبلیو ساین تیټا مطلب ام جی ساین تیټا که فرض که د ټرک ماس 10,000 کیلوګرامي د جی ویلیو 10 او ساین اف 30 ډیګري د دې نه جوړ شو 50,000 نیوټن وزن نو په ټرک دومره سیوا لوډ راشي دی ځکه د خطو نه نو دا کمپوننټس د ځانه جوړیږي دا موږ نه جوړو ښه چې څومره چړهایي سیوا کیږي نو کمپوننټس غټیږي ریزولوشن څه ته ویلی شي د سپلټینګ اف ا ویکټر کله چې یو ویکټر ته مات کې ټکړو کې تقسیم کې انټو اټس کمپوننټس د په خپلو حصو کې لکه فار ایگزامپل زه یم چې دا یو ویکټر دی تا دا د ایکس کمپوننټ جوړ کړه او دا د واي جوړ کړه دا دوه تا د کمپوننټس جوړ کړل It's called resolution of vector. Rectangular components څه ته ویلی شي rectangular components ویلی شي د ویکټر هغه ټکړو ته چې هغه یو بل ته 90 ډیګري جوړوي لکه ګوره دلته زمونږ شو دغه ویکټر دی دا ایکس کمپوننټ دی دا واي کمپوننټ دی که دې دواړو کمپوننټس په یو بل کې 90 ډیګري جوړ کړو نو زه به وایم چې دا دوه ریکټینګولر کمپوننټس دي او که دې په یو بل کې 90 ډیګري نه جوړول نو بیا به ریکټینګولر کمپوننټس دا نه وي The components of a vector, the vector are components which are perpendicular to each other. Perpendicular means 90 degree. دیو بل ته 90 degree جوړی are called rectangular components. نو دې ته به rectangular components وایي. دې کې ګورئ خبرو دا x axis دی دا y axis دی دا د په منځ کې یو ویکټر پروت و ما د دې ویکټر د سر نه داسې لاین ډرا کوی دې ځای ته دا زما سره شو د a د A هغه په x اکسس باندې چې کوم شیډ ورغی کوم کمپوننټ ته ما x وي او د دې نه به زه y ته راکاږم دا د a y کمپوننټ شنو دا به روغ راچوت کې دلته به ولګي دا به ax شي او دا به ay شي دا به ax شي او دا به ay شي ټیک شو اوس ګورئ په دې فیګر کې زه به د فارموله معلوموم د فارموله به معلوموم د فارموله او د فارموله انتهایی امپورټنټ شیزونه دي ښه اوس دې ته ګورئ ما سی چلو کو ما ساین تیټا واغس ساین تیټا برابر د پرپنډیکولر ډیوایډ بای هایپوټینیوس نو ما ساین تیټا واغس چې کوم د پرپنډیکولر بای هایپوټینیوس برابر دی کاس تیټا مې واغس بیس ډیوایډ بای هایپوټینیوس نو تیټا ته مخامخ سایډ چې کمی کنه دا همیشه پرپنډیکولري نو مخامخ وته ای وای دی او هایپوټینیوس یې ای دی دا مې دی خو راوړو نو ای وای برابر شو د ای ساین تیټا دا یاد وساتئ چې په کوم ځای کې وای کمپوننټ راځي ته به ساین لګي cos theta برابر دی د بیس پای هایپوټینیوس نو بیس څه شی دی ax دی او هایپوټینیوس څه شی دی a دی خو راوړو نو ax برابر شو د a into cos theta from the figure we can also say that موږ د فیګر نه دا خبره کولی شو ګوره ښه دا ریزلټنټ دی دا a دی دا b دی موږ به دا چل کوی دا a ویکټر دی دا b ویکټر دی دا ریزلټنټ دی نو ریزلټنټ د څه برابر دی د a پلس b اوس دلته ریزلټنټ څه دی a ویکټر دی دلته سره ax او الته سره ay نو د سره j ولګو د سره i ولګو چې ډایرکشن یې معلوم شي نو د فیګر نه تاسو دا خبره کولی شئ ښه اوس ګورئ پیتاګورس تیورم ولګوئ پیتاګورس تیورم څه وایي hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square نو دا دلته ولګوئ hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular hypotenuse a دی بیس ax دی او perpendicular ay دی چې سکویر پې راشي دا آی نه دی دا خو یونټ ویکټر دی ویلیو 1 د جدای به ختم شي ax سکویر پلس ay سکویر او په دهم انډر روټ ول او په دهم نو دا سکویر او انډر روټ کینسل شو یوازې a پاتې شو
نو ستاسو د A میګنیچیوډ دغه راغی. ټیک شو؟ دا د A y ویلیو شوه، دا د A x ویلیو شوه، دا د A میګنیچیوډ شو او دا یې زموږ سره دا سوري دا A مکمل شو، دا یې میګنیچیوډ شو. ښه، اوس راشئ دا دواړه ایکویشن راولئ په یو بل ډیوایډ کې، دا راواله په ده باندې ډیوایډ کړه. ښه، ما دا ځای کې لیکلی دی چې ډیوایډینګ ایکویشن 1/2 نو A sin theta د A y برابر او A cos theta د A x برابر A د A سره کینسل کا، sin by cos برابر شو ټینجنټ theta او دا ټین راواړه او دې خوا جو ډیویژن ته به راشي چې بره راوخی چې پاور by -1 شي. دا زموږ سره راغی ټینجنټ theta. په دې باندې زموږ سره ما دې ځای کې لیکل وکړل چې دا AX نه دی د horizontal component of vector A. AY ته موږ وایو vertical component of vector A. دې ته موږ وایو complete vector، په دې کې مکمل vector پروت دی. دا ته موږ څه وایو magnitude، دا ته په دې سمبل هم ظاهرولی شي. ښه، او دا څه شی دی angle with the positive x axis دی. صحیح شو؟ ښه، نو دا زموږ سره څه شو rectangular component شو. دې پسې بیا زه ایډیشن کوم. ښه، بلکې په دې باندې به شاید چې کوېسچن دوی هغه به هم موږ ډسکس کو. دې ته وګورئ. ښه، simple question دی وی if the x component of a vector is 3 Newton and y component is also 3 Newton then the angle of the resultant with the x axis is y component ټیم 3 دی x component ټیم 3 دی angle بس ډایرکټ دا فارموله استعمال کړئ، دلته هم 3 ولګو دلته هم 3 ولګو څه راغی 45 ډیګري ته راغی. ښه، یو بل کوېسچن دی the resultant of 8 Newton and 6 Newton force acting at right angle to each other is equal to ax 6 Newton دی ay دا دی وی resultant به یې صحیح نو ډایرکټ د میګنیچیوډ فارموله استعمال کړئ x سکویر پلس ay سکویر دا ax دی دا ay دی ضرب ول ورکړئ په اخره کې ته څه ویلو راغله 10. ټیک شو؟ دا زمونږ سره میګنیچیوډ اف ویکټر دی که فرض که دا a یو ویکټر دی دا i موږ ته x اکسس شو کوي j موږ ته y اکسس شو کوي او k موږ ته z اکسس شو کوي. وی د a ویلیو به صحیح که دا ویکټر دی نو میګنیچیوډ معلومیږي. ما ډایرکټ د میګنیچیوډ سمبل وکړو چې کله ته دا وکړې ته به سکویر واخلې انډر روټ په والې او به دې به سکویرونه والې د دې نه څه راغی 4 + 1 + 4 انډر روټ 9 او څه دې راغی 3 دغه یې میګنیچیوډ دی. ښه وړو به دې کې لږې خبرې شته دا زه بیا وروستو ډسکس کوم. ښه په دې کې دا واورئ important points in the rectangular components. په دې کې دا important point واورئ. لولنې پوینټ څه دی a vector in one dimension has only one component. که یو ویکټر په ون ډایمنشن کې و x axis y axis که دی داسې پروت وی دغه شانتې دا a ویکټر دی 10 نیوټن دی نو د x کمپوننټ به هغه به هم 10 نیوټن وي. ښه نو که ویکټر په ون ډایمنشن کې و ویکټر in one dimension has only one component. که دی په 2 ډایمنشن کې و it has 2 rectangular components. که دی په 3 ډایمنشن کې و د به 3 rectangular components وي. د ریکټنګولر کمپوننټس 3 کېدای شي 3 نه سیوا نشي کېدای. یاد وساتئ وړو د یو ویکټر د 3 نه سیوا ریکټنګولر کمپوننټس نشي کېدای خو کمپوننټس یې انفاینایټ کېدای شي. ویکټر مې هیو انفاینایټ کمپوننټس. ګوره ښه زه دا خبره کوم دا یو ویکټر دی x اکسس دا د څه شو y اکسس دا ویکټر دلته دی نو ګوره یو کمپوننټ او دا د x کمپوننټ 1 او y کمپوننټ 2. ټیک شو؟ لږ دی ولا سربره کو دریم کمپوننټ او دا به څه شي څلورم لږ ولا سربره کا جو پنځم کمپوننټ لږ ولا سربره کا شپږم لږ ولا سربره کا اووم اتم نهه دنیا شي کمپوننټس دی ولا جوړ کړل. نو د دې یو ویکټر چې کم a دی دلته زاویې بدلوه او دی خپل کمپوننټس ډیری نو د کمپوننټس انفاینایټ کېدای شي خو ریکټنګولر کمپوننټس صرف دوه دي. که په 2 ډایمنشن کې جو 2 وي که 3 ډایمنشن کې جو 3 وي. ښه in one dimension a vector is equal to the vector itself. زه دا وایم په 1 ډایمنشن کې یو ویکټر د دې پروت دی دا یو ویکټر دی په x اکسس پروت دی 10 نیوټن نو دا د یو کمپوننټ یې x او هغه هم 10 نیوټن ځکه چې مکمل کمپوننټ یې دا دی. صحیح شو؟ a vector in one dimension a vector is equal to the vector itself. The component of a vector is equal to vector itself. The component of a vector can never be greater than the vector.
ا ایکس چرته هم نشي کېدی چې د ا نه غټ شي او ای وای چرته هم غټ نشي کېدی د ا نه. ټیک شو، کمپوننټس چرته د خپل ویکټر نه غټ نشي کېدی. A vector lying on the x-axis has no y component. A vector lying on the y-axis has no x component. ګوره ښه، دا زما سره یو کمپوننټ دی. که ویکټر داسې پروت دی نو د ا ایکس کمپوننټ شته، هغه د ا برابر دی او ا وای به یې صحیح 0. که دې ته داسې نیغ ودرو نو اوس د ا وای به د برابر شي او ا ایکس یې 0 شو. ښه، که دې په ایکس پروت دی جو وای 0 دی او که په وای پروت دی نو ایکس به 0 وي. ښه، if vector makes 45 degree with the x-axis then an x and y component is equal. دا خبره خو ما دلته وکړه. که فرض که انګل 45 وي نو د x component به هم 3 نیوټني او y component به هم 3 نیوټني. ښه، when angle with the positive x-axis increases the y component increases. دې ته وګورئ، دا ویکټر دی، دا کمپوننټ یې وړوکی دی، انګل یې وړوکی دی، فرض که څومره دی 20 ډیګري نو وای وړوکی دی. ته ول اوس دا انګل غټ کا، څومره که 60 ډیګري نو وای غټ شو. نو دا تیټا ډایرکټلی پروپورشنل د وای کمپوننټ ته. انګل غټیږي وای کمپوننټ به غټیږي. ټیک شو، اوس د انګل ته وګوره. ښه، انګل وړوکی دی نو ایکس کمپوننټ یې غټ دی. چې انګل دی غټ کو جو ایکس کمپوننټ کچ شو نو دا تیټا انورسلی پروپورشنل د ایکس کمپوننټ ته. ښه، دا خبرې ما دې ځکه لیکلې دي. when the angle with the positive x-axis increases که angle سیوا کیږي y component به سیوا کیږي. when angle with the positive x-axis increases the x component decreases نو x component به کمیږي. y component of a vector is inversely proportional to x component. ګوره ښه، دې ځکه وګوره y component کچ دی x غټ دی، خو که تا y component غټ کو نو x په وړوکی شي. نو دا x او y component یو بل ته inverse proportional دي. all angle should be measured from the positive x-axis. په فزیکس کې چې څومره زاویې دي، دا زاویه ده جو ته وی 30 ډیګري، چې دلته راشي جو ته وی 150 ډیګري، که دې ځکه راشي نو ته دې ځینې لاړ شي 225 ډیګري، که دې ځکه راشي نو ته وی 315 ډیګري. ته چرته الټا نه راځي، همیشه به ته انټي کلاک وایز ځې په زاویو کې. ښه، دا فارمولا can find the angle with the single vector with the x-axis. دا تعالی د single vector calculation کوي د x-axis سره، او د دوه ویکټر په منځ کې چې فارمولا ده calculated by the dot product. The angle between two vectors can be calculated by dot product. ٹھیک شو.